بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ډیر پیپرز. نن نه زمونږ ویډیو چې دا د کلاس 3 ګرامر مونږ د کلاس 3 نه تر 10 پورې ګرامر سیکشن سٹارټ کړو. په کې زمونږ سره دا سلورم نمبر ویډیو ده، د کلاس 3 4 نمبر ویډیو ده. په دې کې بنن مونږ د کلاس 3 چې کوم دی مختلف د ګرامر سیکشن چې دی داغه مختلف سټڈی وکړو. مونږ سره اوسې ویډیو تر اخیره پورې وګورئ. اول نے نمبر ٹاپک پدی کی زمگ سر دے اے ان دا دا چی دے دے تا منگا آرٹیکل ویو دا آرٹیکل یوز چی دے اگر منگا پا کم کم زیگی کو اول نے خبر دا دا چی منگا و پی جنو سے شی آرٹیکل منگا و پی جنو نو زمگ سر اے لبس اے او این او دا چی دے دا زمگ سر درے آرٹیکلز دی تری دے ورڈز تا منگا سے شی ویو آرٹیکلز ویو وی یوز این اے ویت سنگولر ناؤن اے او این چی دے دا منگا دا سنگولر ناؤن پا سر یوز کو اے چی دے دا یوز کو دا کانسوننٹ ناول مخ کی او این چی دے دا منگا دا واویل نا اول دری خبر شوی یو خو اول واویل دا کن آرٹیکل پی جندل غواڑی اے او این او دا دا دری چی دے دا منگا سر آرٹیکل لی وس اے چی دے دا منگا استعمالو دا کانسوننٹ نمخ کی او این چی دے دا منگا استعمالو دا واویل نمخ کی مدد لفظ چې دی دا بمنګه د سنگولر او د پلورل واول نمخ کې چې دی سره استعمال او ټیک شو یا اے ان اے او ان چې دی وای دا بمنګه سره د جنرال گروپ یا د پیپل یا د پلیسز یا د دې په من دا د دې نمخ کې چې دی نو دا به استعمالیږي لکه ابوای ټیک شو ابوک اف فروټ ان اینٹ ان امبریلا ان اورنج نو دا زمونږ سره دا جنرال گروپ یا دا پلیس یا دا پیپل یا دا تھنگ نا مخکی استعمال شو دا د لفظ چې دی دا بمنګ دا پارټیکولر دا بمنګ دا جنرال سیزون نا مخکی استعمال او دا چې دی دا پارټیکولر دا خاص پرسن دا خاص تھنگ یا دا خاص سیز نا مخکی استعمال فار ایگزامپل دا ٹیچر دا سٹیشن دا فٹ بال ٹھیک شو نو دا اے او دا این او دا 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 دی استعمال منگا پا دی کی ہوئی چی اے با منگا کل استعمال ہو چی کل دا منگ سرا کانسوننٹ پا دی پسی چی کم لفظ رازی اگا کانسوننٹ ینو آگے با منگا سو آگے کی با منگا اے استعمال ہو چی کل ور پسی لفظ چی دی اگا دا منگ سرا واوی لینو بیا با منگا این استعمال ہو او دے چی دے دا دا ونګ د پارټیکولر زی د پارټیکولر پرسن یا د پارټیکولر تھنګ د پاره سکو استعمال او ټیک شو یو چې دا ونګ د جنرال د پاره او بل د پارټیکولر د پاره اے او ان چې دا ونګ د جنرال د پاره استعمال او د چې دا نه دا ونګ د پارټیکولر د یو خاص سیز د پاره یا د خاص زی یا د یو خاص کس د پاره استعمال او دویم نمبر زمونږ سن راځي کانسوننت کلاستر څه شي کانسوننت کلاستر چې دی ایس پی او سی آر دا زمونږ سره کانسوننت کلسٹر دی ٹھیک شو کلسٹر مونږ وای چې دوه لفظونه یا د دوه نه سیوا لفظونه راوز شي نو مونږ له کلسٹر راکی او کله چې کانسوننت راوز شي نو هغه ته مونږ کانسوننت کلسٹر ورته وایو لکه کانسوننت کلسٹر چې دی دا سپیس سپیډ سپیګیتی اسپیرو سپیشل سپیچ او سپیل سپند سپایس سپایډر دا چې دی پدې کې زمونږ سره کانسوننت کلسٹر ایس پی یو شو سی آر چی دے دا پا کراس کراسنگ کرو کروڈ کراؤن کروشیل کروئل کرم کرائی کرسپ کراڈ پدی کی زمان سر کم لبس یو شو کانسوننٹ کلسٹر یوز کو کم یو سی آر کانسوننٹ کلسٹر اور پدی کی ایس پی کانسوننٹ کلسٹر چی دے آغاز زمان سر یو شو بل لازو منگا ایکشن ورڈ لازو شے ایکشن ورڈ با منگا پیجنو چی ایکشن ورڈ منگا ہر حاغ لبس تاویو چی پاگی کی زمان سر کار پاگی کی زمان سر ظاہری گی ورپ پکی یوز کی گی پور اگزیمپل دا ایکشن ورڈ چی دے دا منگا ورپ تا ویو پا پختو کی پا انگلیش کی دے تا منگا ورپ ویو پا پختو کی ورطا منگا سشی ویو کار ورطا ویو سشی کار ورطا ویو او دے تا منگا ایکشن ورڈ ورپ تا منگا ایکشن ورڈ ویو یا ورطا منگا پا پختو کی کار ویو پور اگزیمپل ask دیر چرا تا پوس کئی نو دا هم څه شی دا زمونږ سره یو کار شو کنه یا کیچ کیچ کول چې دی دا هم یو کار دی کوکینګ هم یو کار دی باونسینګ دا تمبیدل هم یو کار دی کلیمبینګ په یو دغه باندې لپاسه ختل په بره ختلو ته هم موږ څه شی ویو کلیمبینګ ویو دا هم یو کار دی بیکینګ څه پخول کلیپ
لاسونه پړقول، کرای جړل یا بروشو یا کلوز، یو دروازه کلوز کول بندول، یا بارډ چې دی چل یا کلین، یو سیز صفا کول کټ، یو سیز کټ کول بیلټ، سشی جوړو بیلډنګ جوړول، یا کلر یو سیز لا رنگ ورکول، دا ټول چې دی دا زموږ سره د اکشن ورلد مثالونه دي. ٹھیک شو، دا ځان سره یاد ساتئ چې اکشن ورلد مونږ څه ته وایو. په انګلیش کې ورته مونږ ورپ وایو، او په مغه کې چې دی په اردو پښتو کې ورته مونږه کار وایو. ٹھیک شو، بل زموږ سره راځي هوموپونز. هوموپونز به مونږه هر هغه لفظونو ته وایو چې د هغې سیم ساوند وي خو میننګ به صحیح، سپیلنګ او میننګ چې هغه به بدلي. صحیح شو، د هوموپون یو خبره ځان سره یاد ساتئ چې د دې ساوند چې دی دا به مونږه پروناونس کوو یو شان، ساوند چې دی هغه به زموږ سره سیم وي. دوه سیزونه به پکې ډیفرنټ، یو به پکې د دې سپیلم ډیفرنټ. ٹھیک شو، سپیل به هم بدلي او بل میننګ چې دی معنی هم به د دې بدلی. ټیک شو، میننګ او سپیلنګ به بدلی او آواز چې دی هغه به یو وي. لکه مونږ مثالونه وایو، رایټ، یو رایټ مونږ حق ته وایو، او یو رایټ چې دی دا مونږ لیکلو ته وایي. پیر چې دی یو مونږ نشپاتې ته وایي، یو پیر چې دی یا پیر مونږ یو څه ته وایي نشپاتې ته، بل پیر چې دی دا مونږ جوړې ته وایو. صحیح شو، ون مونږ ګټلو ته وایو، ون چې دی مونږ یو ته وایو. ٹھیک شو، ګټل یا یو دا دواړه چې دي دا دواړه یو شان پرونانس کیږي او بدلې دا معنی چې دي دا بدلې دي. بلیو یا بلو، بلیو چې دی دا مونږ پوکي ورکولو ته، یو سیز له پوکي ورکو دي ته مونږ بلیوینګ وایو یا بلو ورته وایو. او بلو چې دی دا مونږ څه ته وایو، بلو کلر ته وایو، دی رنگ ته وایو. ٹھیک شو، انټ چې دی انټي ستا نه تندارې ته وایي، او آنټ چې دی دا مونږ اے این ټي اینټ چې دی دا مونږ څه ته وایي، میږي ته وایو. هیر چې دی دلته، او هیر چې دی اورېدلو ته وایي. ټیک شو، بی او بی چې دی بی او څه ته وایي، دا زموږ سره هیلپینګ ورب دی، او دا چې دی دا بی چې دی دا زموږ سره مچې ته وایي. ټیک شو، نو دا زموږ سره یو شان ورډ دي، اوازونه یو شان دي، سپیلنګ او میننګ چې دی دا بدللی، نو دي ته مونږ څه شوي، هومو پون ورته وایو. ټیک شو، پوزیسیو پروناون څه شی، بل زموږ سره ټاپک راځي پوزیسیو پروناون چې دی از ا پروناون دیٹ شو هو آر واٹ اون سمتنګ. د یو سی اونرشپ چې کوم، د یو سیز اونرشپ شی موږ ته ښایي، نو هغې ته به موږ پوزیسیو پروناون وایو. ټیک شو، دیس پینسل آر ماین، دا ماین لفظ چې دی دا زموږ سره د پینسل والا مالک ښایي موږ ته. ټیک شو، چې یاره دا پینسل زما دی، یا دیز آر یورس دا ستاسو دی. نو دا یورس چې دی دا هم زموږ ته څه ښایي، دا موږ ته مالک ښایي. دا پوزیسیو پروناون چې دی زموږ سره یا به هیری یا به ماینی، او آر دیر یور، دا زموږ سره مثالونه دي د څه شي، د پوزیسیو پروناون. پوزیسیو پروناون به موږ ته اونرشپ ښایي، چې یاره دا پلان کیسز د چا سره تعلق ساتي، د چا دی، نو دغې ته به موږ پوزیسیو پروناون وایو. لکه اوس موږ مثال وایو چې دیس کیپ از ماین، دا ټوپۍ چې ده دا زما ده، دیس کیپ از یورز، دا ټوپۍ ستا ده. ٹھیک شو، دا دواړه چې دي دا زموږ سره پوزیسیو پروناون دي. دیس بیگ بلانګ ټو هینا، اٹ از هر. ٹھیک شو، وې دا هرس دی. ٹھیک شو، وې دا زموږ سره څه دی، وې دا بیگ چې دی دا د هینا سره تعلق ساتي، یا د هینا دی او دا د هغې دی. ٹھیک شو، دیس از علیز بک، وې دا د علی بک دی، او دیس از هیز، دا دا دیس از هیز دا، یا اٹ از هیز، دا د هغه دی. دی ته مونږ څه شوی یو، دا ماین، یور، هیر، هر، هم، هیز، دا چې دی دا زموږ سره اورس، دا زموږ سره څه شی دی، دا زموږ سره پوزیسیو پروناونس دی. ٹھیک شو، بل زموږ سره راځي لفظ پروناون. ٹھیک شو، دی د دې پوزیسیو پروناون نه وروسته ورکړی دی، نو دا ځکه مونږ وروسته راخیستی دی. پروناون به مونږ وایو چې هغه ورډ چې هغه زموږ سره د پلیس ان د پلیس اف ناون، چې د ناون په ځای باندې هغه زموږ سره یو شي، هغه ته به موږ څه شی وایو، پوزیسیو پروناون به ورته وایو. ټیک شو، لکه فار اگزامپل، اری پلی کرکټ میچ ټوډے، هی انجوای اٹ. دا لفظ هی چې دی دا رچا لپاره استعمال شو، دا زموږ سره د عرب لپاره استعمال شو. نو موږ وایو چې دا غریب چې دا زموږ سره ناون، او د دې ناون په ځای زموږ سره هی لفظ استعمال شو، نو دا هی چې دی دا زموږ سره پروناون دی. یا په دې بل سینټنس کې چې هی از، هی چې دی وای دا زموږ سره پروناون دی، د عرب لپاره څه شو، د عرب لپاره یوز شو. نو لفظ هی یا شی یا اٹ چې دی دا زموږ سره څه دی، پروناون دی. ٹھیک شو،
بل زمو سر راضی ورب ورب از ا ورلد دیٹ شو ان ایکشن اور کنڈیشن هغه لفظ چې هغه زمو لا ایکشن یا کار خي یا کنڈیشن حالت خي ټیک شو اٹ از دا موست امپورټنت ورلد ان دا سینټنس دا ورب چې دی دا زمو سر وایډ موست امپورټنت ورلد دی په سینټنس کې نو سینټنس کین بی کمپلیټ وداوت اٹ یو سینټنس هم دا ورب نه بغیر دا ورب نه بغیر چې دی نه هغه نه کمپلیټ نشي کمپلیټ کېده دی ورب تمغه په پښتو کې په اردو کې ورته مونږ پیل وایو په پښتو کې ورته مونږ کار وایو ټیک شو هر هغه څه چې هغه مونږ ته کار ظاهرې نو هغه ته مونږ څه شوی ورب ورته وایو ټیک شو